बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोशियो लिंग्विस्टिक्स के द पिजन और द क्रियोल डिस्कशन आम तौर पर क्लासेस के राजी और तालिब इल्मान कल ना कल कन्फ्यूज शी द पिजन लैंग्वेज सतवई और क्रियोल लैंग्वेज सतवई नो नंदर तो पदे बांधे लग कोशिश को मचितासो पदे बांधे पोह शे ची द पिजन और क्रियोल सतवई नो लावल नई और द टोलो न अहम खबरा چکم تاسو ته په ذهن کې ساتل پکار دي نو مونږه پیجن او کریول ولی ډیسکس کوو د دې ساده جواب دا دی چې مونږه په لینګویج کې یا د لینګوستکس یا په سوسیو لینګوستکس کې یو اهم ټاپک دی چې لینګویج کانټیکټ کې راځي مطلب دا دی چې زه یو ژبه وایم او بل کس بل ژبه وایي مونږه په کانټیکټ کې راځو نو د دې سره زمونږ لینګویجز هم په کانټیکټ کې راځي تاسو ګورئ د یو کلی نه د یو صوبې نه بلې صوبې ته خلک ځي د یو ملک نه بل ملک ته ځي د یو لینګویج سپیکینګ کمیونټی نه بلې ته ځي نو په دې بنیاد باندې لینګویج کانټیکټ کیږي د دې ډیر شی نور هم شکلونه دي چې په هغه کې کانټیکټ کیږي او هغه به بیا مونږ موقع په مناسبت سره ډیسکس کوو خو دا پیجن او کریول هم یو داسې طریقه ده چې په هغه کې د یو د دوو یا د دوو نه زیات لینګویجز چې دی هغه د یو بل سره په کانټیکټ کې راځي اوس تاسو دې ته سوچو کوئ چې پیجن جوړیږي څنګه پیجن تاسو به لږ مخکې پوه شئ چې د دې کریکټرسټکس دي خو پیجن هغه ژبې ته وایي چې کله دوه ګروپس یا ایون د دوو نه زیات هم کېدای شي هغه د یو بل سره په څه وجوهاتو باندې میلاو شي په یو ځای کې اوسي خو د ټولو ژبه د یو بل نه مختلف وي لکه مثال کې طور پر یو پښتون دی یو عربی دی یو انګریز دی یا مونږ د پښتنو کمیونټي د عربیانو او د انګریزانو لیټ سپوز دا یو داسې آیسولیټډ جزیره ده یا یو په دنیا کې داسې یو ځای دی چې لکه دا درې واړه قومونه یو بل سره میلاو شو نو د دې په بنیاد باندې د دوی د لینګویجز په منځ کې کانټیکټ راشي د دې نه پیجن جوړیږي څنګه دې جوړیږي او د دې طریقې کار صحیح دا خبره په ذهن کې ساتئ چې کم تاسو له اگزامپل ما درکو چې که پښتانه دي عربیان دي انګریزیان دي نو دې چې کله د یو بل سره په کانټیکټ کې راشي نو ډیفینیټلی د دې نه علاوه د دوسر بل آپشن نشته چې د یو بل سره کمیونیکیشن وکړي نو دا کمیونیکیشن ډیر ارجنټ او امیجیټ ان ا سینس په دې باندې چې د دې نه علاوه بل آپشن نه د خلکو سره او په یو بل باندې ډیپینډنسي فیکٹر ډیر زیات سیوا شي دا چې مخکې زه تاسو له اگزامپل درکوم تاسو بیا ډیر په اسانه باندې کلیئر شي خو فلل بدل دی عربي او پاکستان د پښتنو او د انګلیش لینګویج په حواله سره صرف تاسو د پوهې لپاره په دې اگزامپل کې زه مخکې زم نو وز دا درې کمیونټی دي دا یو بل سره میلاو شو وز د دې درې ورنو کمیونټیز په یو بل باندې ډیپینډنسي دا داسي سیزونه به چې هغه به د پښتنو سره یې په عربیانو ته به مسله یا به د عربیانو سره یې انګریزانو ته به مسله په دې کې به بیا ډیفینیټلی چې کله دا درې واړه کمیونټیز را یو ځای شي نو په دې کې به یو داسي کمیونټی چې هغه ډومیننټ دی لکه فار ایگزامپل کومه داسي تصور کو چې دا پښتانه او د عربیان یو داسي ملک ته لاړ چې هغه انګلیش لینګویج کمیونټی ده نو هلته به هغه ډومینیټ کوي ځکه چې هغه هلته لوکل ده او د هغو ته ریسورسز ته اکسس سیوا دی خو د دې عربیانو د دې پښتنو لپاره د دې انګریزانو سره انټریکشن د یو بل سره انټریکشن دا ناګزیر ان ا سینس په دې چې د دوی سره بل څه آپشن نه وي نو د دې نه بیا پیجن کریئټ کیږي اوس پیجن تې څنګه کریئټ کیږي هغه تې په دې سینس کې کریئټ کیږي چې لکه اوس دوی له خود یو بل ژبه نه ورځي خو بیا هم لکه دو چې کله د یو بل سره انټریکشن کوي نو د یو بل نه یو نیم ټکی زده کوي لکه زه به تاسو له اگزامپل داسې درکمه چې تاسو که ایون په دې ډرامو وغیرہ کې چې پښتون یي او هغه لیټ سپوز فروټ خرڅوي یا سبزی خرڅوي او هغه په یو پنجابي سپیکینګ کمیونټی کې نو د پنجابیانو د دغې فروټو یا د دغې سبزی په حواله سره د پښتو یو څو ټکي زده کړي جسټ ټو فیسیلیټیټ د کمیونیکیشن دا په دې وجه باندې چې هغه خلکو ته پته ده چې کفرس ک د فروټو یا د سبزی په کاروبار باندې د پښتنو هغه ډومینیټ کوي نو د پښتنو هغه ټکی زده کړي دي چې د دوی په منځ کې کمیونیکیشن فاسټ شي دغه شان
دا پښتانه چونکی دی ته پته ده چې مونږ په کمزه کې بزنس کوو نو الته پنجابی سپیکینګ کمیونټی ده نو هغوی اکثر د پنجابی یو څو ټکي زده کړي او په دې طریقه باندې یو مکسینګ وشي د دې لینګویجز نو دا لینګویجز چې کله مکس شي نو د هغې نه بیا پیجن جوړیږي اوس بیا زه تاسو ته ویم چې یاره دا پیجن تی څنګه جوړیږي په دې سینس کې چې کمیونیکیشن به کیږي خو یو خبره به په ذهن کې دا ساتئ چې لکه مونږ چې کله پیجن ته لینګویج وایو نو دا داسې لینګویج وي چې د دې نیټیو سپیکرز نشته نیټیو سپیکرز یې په دې وجه نشته چې دا خو د دوو یا د دوو نه زیات کمیونیټیز دي د هغوی د یو بل سره د کمیونیکیشن ضرورت دی او د هغې لپاره دوی کمیونیکیشن کوي نو دا د دې نیټیو خو هغې ته وایي چې مونږ ایز اه فسټ لینګویج یو ژبه زده کړو لکه څنګه چې مونږ پیدا شو نو مونږ ته په کورونو کې پښتو مور او پلار ښیي نو دا پښتو زمونږ نیټیو لینګویج دی ځکه چې دا مونږ ایز اه فسټ لینګویج اکوایر کوو د دې بیا بل که زه تاسو له اگزامپل داسې درکړم چې تاسو ته پته ده چې نن سبا زمونږ د ملک زیات بزنسز د چاینا سره دي اوس فار اگزامپل ګلګت سایډ ته د چاینیز چې کوم بارډر دی په دغه ځګي کې زمونږ د دې علاقې بزنس مینان زی او الته فار اگزامپل پرچیزز کوي مے بی چې د اغه سایډ نه کوم بزنس مین یې اغوی دا سوچ کړی چې چونکې د پاکستان خلک دلته بزنسز لزیات راځي نو د اغه د فیسیلیټیټ کولو لپاره کې دې شی اغوی لګ دې خو خپل اوټلیټ جوړ کړي د بارډر ایریا کې جوړ کړي اوس تاسو سوچو کوي چې په دې بارډر ایریا کې بیټوین چاینا اینڈ پاکستان دې سایډ ته پاکستانی دي خو پاکستانیان چې دینو بیا په خپل منځ کې مکس دي په دې کې پښتانه شته پنجابیان شته په دې کې سندیان شته په دې کې به کشمیر والا خلک او هغه سایډ ته چې دی نو مېبي چې هلته خو مونږ ته د لینګویجز پته نشته خو هلته هم ډېر شی ډایلیکټس دي او لکه ګرانه ژبه ده اوس چې کله د دې ځګې نه دا بزنس مینان لاړ شي نو د دو دا ضرورت دی چې دا هلته ښه پرچیزز وکړي لکه کم سے کم تاوان د هغوی وشي او په ښه نه ښه پرایس کې ورته آیټم میلاو شي د هغې سایډ خلکو به دا کوشش شي چې مونږ د پاکستانو باندې کم سیل کوو نو چې هغه سیل مونږ ته زمونږ پرافیټ میکسیمایز کی نو که په دې سینس کې تاسو سوچو کوئ چې تاسو په یو ناشنا ځای کې تاسو چرته شاپینګ کوئ او الته تاسو ته ستاسو د ژبې یا ستاسو د کمیونټي کس میلاو شي نو یو فیل سینس آف بیلونګینګ یا تا ته هغه خپل خپل لګي نو د دغه بزنس انټرست ته سرف کولو دپاره د هغه طرف ته خلکو دپاره دا زیاته مناسب خبره ده چې د پاکستانو جبونه لکه مثال کې طور پر 100 روپے 500 روپے 50,000 لکه دا اوس د پښتو یا د اردو ټکی دي اغه سایت خلکو ته به دا سوټ کوي چې داسې قسم الفاظ اکوایر کی بیا به د دې سایت خلک دا سوچ کوي چې د اغه خلکو د جبې کم داسې کی ورډز دي اغه مونږه اکوایر کو او په دغه زګي کې مونږه ښه مال واخلو یا هغه سړی مونږ ته خپل وی او په مونږ باندې زمونږ نه لږ ګټه وکړي او مونږ ته دا صورت حال جوړ شي اوس دا اگزامپل لږ مخکې بوزم تاسو تصور کوي چې دا پاکستانیان اوور ا پیریډ آف ټایم لکه مثال کې طور پر یو سړی د پېښور نه په کال کې یا په میاشت کې هغه زی او هغه ځګي کې شاپینګ کوي بیا واپس راځي بیا زی بیا واپس راځي مے بی چې دا خلک په یو وخت کې ریئلایز کړي دا بزنس مین چې یاره زما ته بار بار تلل خوچي دي او یا د دلته د ډیمانډ ډیر زیات دی نو دې دا سوچ وکړي چې یاره زه به الته پاتې شم یا به په هغه ځای کې ځان له په هوټل کې کمره ونیسم او دلته به شاته په پېښور کې زما بزنس یا زما رور یا بل څوک فیملی ممبر هغه به غرن کوي زه به ورته سپلای کوم دلته به هغه بیا خرڅ کوي وس دې چې الته په هوټل کې کمره والی مې به چې سوخ باد غدا سوچ کې چیرې دا هوټل نه لایف ماته لګ ایکسپنسیو دی ولی نه چې دلته یو یو اپارټمنټ ځان لا اکوایر کما یو کور جوړ کما ا ډیپند کوي په هغه ځګي باندې او په دې سي بنیاد باندې دې الته بیا سیټل شي او فرص کده بچي عمل ته بوزي نو وستا سو د سي تصور کوي چې په هغه بارډر ایریا کې پاکستانیان هم فیملی سره اوسي او مې به چې دا اغه خوا سایډ خلک ته غیم دا سوچو کې چې را زمونږ د پاره دا ترانسپورټیشن په ریګولر بیسس باندې افورډیبل نه دی او هغه هم ته هم سټیشن شي په مارکیټ کې
نو دغه ځکه کې و سوچو کوي چې د دې دوه سایډ د خلکو سره فیملی شتا دو د یو بل دا ټکی از د کړی دی د یو بل دا جبې ماته ګوړې از د کړی دا اوس د دې خلکو چې کم سیکنډ جنریشن دی یا نیکسټ جنریشن د دوی چې بچی کم دا بچی به تاسو ته خپت رچی په دغه بارډر ایریا کې به بیا چرته سکولی دا به دې سکول ته ځي دا به په پلی گراؤنډس کې لبی کوي دا به دغه کوي نو دا خلک چې دی دا ماشومان د دوی اکسپوژر به د خپل پیرنټس د نیټیو لینگویج نه دې لینگویج ته چې کوم په هغې باندې دی په سکول کې هم سروایول په اسانه کولی شي په پلی گراؤنډ کې هم کولی شي که فرض کړه هلته نور داسې څه کمیونټي ورک شي په هغه سینس کې هم نو دو اوور ا پیریډ آف ایئرس دا ایز ا فسټ لینگویج اکوایر کی نو چې ایز ا فسټ لینگویج اکوایر کی نو بیا زمونږ خبره بل طرف ته ځي ادر ته فی الحال پرېږدمه خو دا اگزامپل مې درته پوره کوو نو کله چې دا بچو دا زده کړه نه ده شوې نو د دې نیټیو سپیکر نشته صرف د دې د کمیونیکیشن مقصد دی دا ډومیننټ لینگویج مطلب زما دا دی چې که فرض کا ته د دې ځګینا ستا کمیونټي امریکا ته شفټ شي او الته تاسو یو پیجن کریئټ کوئ نو په هغه کې به د انګریزي رنگ ډیر زیات وي په نسبت ستاسو د ژبې دا غي وجدار چې تاسو الته زیات ډیپندنت یی او هغه خلک زیات ریسورس فل دي نو تاسو ډیپندنسي سیوا ده نو تاسو به د اغوی طرف ته زیات رجحاني نو عموما چې کله پیجن جوړیږي نو مونږ دا خبره کوو چې کم خلک ډومینیټ کوي هغه سچویشن نو دا غو د لینګویج رنگ پکې سیوای د دین علاوه چې دی یو بل په ذهن کې دا ساتي چې چونکی مونږ دا وی چې د دې نیټیو سپیکرز نشته نو دا یو سوشل سولوشن دی یو معاشرتی حل دی او سولوشن نه مقصد دا دی چې یاره ته په یو داسې ځای کې گیر شوی چې الته ستا جب چال نه ورځي او ابل سړی له ستا د لکه نه تاله د هغه درځي او نه ستا هغه ورځي نو دا یو داسې سچویشن دی او دای سولوشن دی او دا سولوشن چې دی د دې وجبانی مونږ وایو چې په پیجن کې یو کریکٹرسٹک کوالټی دا چې دا سوشلی اکسپټیبلی سوشل اکسپټیبلیټی دې ته حاصلې دا غوږ دی چې دوه کمیونټی سره یا د بو نه زیات چې کم کمیونټی دې دا غوږ سره بل څه سولوشن نه بل ته دې چې کم کریکٹرسٹک فیچر کې دې شي نو مونږ وایو چې د دې سټرکچر ډیر سیمپلی د دې کې کتا سو د مورفولوژي یا د سینټیکس او یا د سیمانټیکس د دې سيزونو پکې څوک خیال نه ساتي دا غي وجه دا ده چې د دې لینګویج اونرشپ نشته د دې لینګویج صرف او صرف مقصد د کمیونیکیشن دی نو مونږه کتا سو خیال کړي اکثر چې په انګلیش کې یو سړی ټکي غلط وای او تور ته وای چې دا دی غلط وای نو هغه وای چې ته په پوه شوې نو دا پوره ده نو د غلطه په دې پیجن کې مایند سیټ تاسو چې یره زما مقصد دا بل کس پوه کول دي او چې دې په پوهیږي نو د سټرکچر سو کیر نه ساتي چې یره د دې پس طریقه به دا ورډ به پروناؤنس کې یا به جوړه څنګه یا به څنګه چې لکه مونږ په انګلیش کې سبجیکټ ورب آبجیکټ او یا ایس او ای ایس او داسې قسمه سیسونه چې دي نو دا سټرکچر د دې ډیر زیات سیمپلی بل د دې وکیبلری نسبتا ډیولپ دي اگر چې د دې ډیفرنت سټیجز خو د وکیبلری د ډیولپ خبره مونږ په دې سینس کې کوو چې په کم ډومین کې دا یوز کیږي لکه دا ډومین با ما چې تاسو لږ د پاک چاینا بارډر دا اگزامپل درکو نو دا ټریډ اگزامپل شو چې دغه تر تجارت یو فیکٹر دی دا په سلیوري کې ډیر زیات کامن دا تیر درې سو کالونو د پیجن دا کانسپټ پاتې شوی دی او په وارس کې هم دا پاسیبیلیټی کې دی ځکه چې په جنگولو کې تاسو ګورئ چې ډیسپلیسمنٹ ډیر په هیوج لیول کې لکه اوس چې دا ریسنتلی په سیریا کې کم جنگ شروع شو نو دا غي د وجنه په سیریا نه خلک مایګریټ شو او مختلفو ملکونو ته لاړه نو په هغه ځګي کې هم تاسو دا تصور کولای شئ چې کله هغه خلکو لینګویج دا لوکل خلکو نه بدلی نو الته د پیجن د کریئیشن ډیر غټ چانسز یي خو دا په یو خاص ډومین کې لکه یا د ټریډ د پاره یا د تپ کمزې کې کار کې دا هغه سنس کې استعمالیږي په هر ځای کې لکه دا نه استعمالیږي لکه اوس فار ایگزامپل زما نو ځکه مارکیټ ته لاړ شم او الته د بل لینګویج کمیونټي مونږه غا پیجن کریئټ کړی نو زه په مارکیټ کې دا غا بل کمیونټي د سپیکر سره یوز کوم خو چې خپل کور ته راشم نو بیا دا نه یوز کوم بیا خپل جوابم نو په دغه سنس کې د دې ډومینز چې کله سیکنډ جنریشن ته نه اوختی په هغه وخت کې درته خبره کوم د دې نه علاوه چې دی دغه خبره چې لکه یا به ټریډي
या बस स्लेवरी या लार्ज स्केल मूवमेंट ऑफ द पीपल ड्यू टू सम अनअवॉइडेबल सरकमस्टांसेस लाइक अ वॉर शो या फेमिन शो द कहत वगैरह पदे के हम खलक पर लार्ज स्केल बानी मूवमेंट कई नो दागे दो जिन हम द पिजन द क्रिएशन यो पॉसिबिलिटी जुड़ी की यो इंटरेस्टिंग फिनोमेना चि कम पर बुक्स के दा او اغا ستاسو د پاره ستاسو ذهن به مراخلی چې کله تاسو د سلیوري خبره کوي نو د سلیوري دا قصه درته لګه مخ کې کومه باغې به تاسو ډیر په اسانه پوښی خو جنرالي مونږ وایو چې یاره کله با په د ویسټ انډین کنټری د ویسټ انډیز شو یا د کیریبین چې کوم آیلند دی دی چې په 17 سنچری کې کله د انګریزانو د یورپینز د کولونایزیشن شروع کو کنه نو په دې کالونیز د آبادولو لپاره مختلف قسم کارونو دی به دغه ځګینه سلیوز اوچتول دا توریان چی دا به اوچتول او دا به د سلیوز په تور باندې به د دې بیا باقاعده مارکیټو ابال ته خرڅېدا او بیا به دی وایټ مین اغیستا او په اغی باندې به خپل کار کو دا به د اغوی لکه زر خرید غلام چی ورته وي نو په هغه سنس کې با دس یو چې لکه اوس فار اگزامپل تاسو داسې تصور کوئ چې زمونږ دا کمیونټي کیریبین ده نو دلته خو په پاکستان کې کدا ټول تاسو کیریبین کنسیډر کوئ نو کدا که پنجاب نه یو سلیو راځي به پنجابي وای کدا کیپی نه راځي نو هغه به پښتو وای د سند نه به سندي وای نو دا په خپل منځ کې هم لکه د یو بل په ژبه نه پوهیږي او بیا چې دا کسان څوک اوچت کی د دې ماسټر چې دی کم انګریز باندې دا خرڅیږي نو د هغه په ژبه هم دونه پوهیږي نو چې دی ماسترز بزینی با قصدن د مختلفو ژبو سلیوز په دی وجرای غونډول چې د دوی په منس کې د اتفاق او د یونټی او د بغاوت هغه چانسز انتهایی کمی ځکه چې کته د یو کلینا یا د یو ژبینا شل کسا 50 کسا غلامان کې او هغه په یو ځای کې نو کې د جستا خلاف بغاوت وکي یو فیکٹر په کې دا و چې د دې یو سچویشنې چې تاسو تصور کوئ چې لکه 1500 غلامان دي او داغه کې د میجورټي جبه د یو بل مختلف تا بیا د انګریزانو مختلف تا نو په دې کې هم د پیجن د کریشن ډیر زیات اگزامپلز دي وستا استما دا خبرو کړه چې د دې نیټیو سپیکرز نه او دا خلک د خاص ډومین نه علاوه نه وي خو بیا ما تاسو دا خبرو کړه چې کلونه تیریږي او خلک سیټل شي نو دا غوي بچي به بیا دا ایز ا فرست لینگویج اکوایر کوي چې کله دا ایز ا فرست لینگویج اکوایر کی نو د دینه د پیجن سټیټس ختم شي او دې ته بیا مونږ کریول وایو نو فرق صرف څه شو په کریول او په پیجن کې تاسو دا ویلې شي چې د پیجن ایڈوانسڈ فارم چې دی هغه کریول دی چې کله نیټیو سپیکرز نو نو دا پیجن او چې کله نیټیو سپیکرز راغله نو دا کریول شو او دی پروسس تا او دی شیفت تا فرام پیجن ټو کریول چې دی دې ته مونږه کریولایزیشن وایو اوس دغه اگزامپلز ته لګ راځم چې تاسو ته دا کانسیپټ کلیئر شي لکه ما ټریډ اگزامپل تاسو له درکو سلیوري شو یا وار شو یا ایون کولونایزیشن چې دی نو هغه د سلیوري په کانسیپټ کې چې کله دا یورپینز یا د انګریزانو دا مختلف کالونی جوړولې چې لکه په یو وخت کې په پاکستان او په انډیا په دیم قبضه وکړه په افریقن کنټریز کې دا غوی په ټولو ځګونو کې کالونیز نو دا د پیجن د کریشن شاته مغټ ریزنز کې دی شي اوس د سلیوري په حواله سره تاسو ته موي چې په 17 سنچری کې چې په ساوت امریکا کې کله کالونیز جوړېدا نو د دې کیریبین آیلندز نه به د سلیوز راوچت کړه د بلیک پیپل چې دي او دا به زیات تر لکه د دې پیجنز کې تاسو وایي چې دا پلانټرز وو پلانټرز ان ا سنس چې لکه الته به خلکو د چایو کاشت کو او د ټوبیکو کاشت پې کو نو د چایو او د ټوبیکو د کاشت لپاره به دوی ته لیبر فورس پکارو دا لیبر فورس په دوی ته د مارکیټ نه د سلیوز په شکل کې میلاوي دو او هغه سلیوز به د خلکو اغیستا او بیا به په دې باندې به دا ټی او ټوبیکو به په پلانټ کول نو دې سلیوز لا چې کومه جبه بورتله هغه به د ماستر نه مختلف ولکه اوس فرض کوي یو سړی یو انګریز یو غلام واخلي نو مونږ هغه ته ماستر وایو نو د ماستری انګریزي ژبه ده او د سلیوز یې بل ژبه ده د دوی په منس کې د کمیونیکیشن د لپاره هیڅ قسمه سورس نشته او د دوی خو په یو بل باندې ضرورتونه یو ورته د کار وای بل وکار کوي بیا به د سلیو څخه ضرورتيات بیا به د ماستر څخه ضرورتيات نو په دغه سنس کې چې به الته په کمیونټیز کې یاد سي دي چې لکه تاسو تصور کوي یو کله دي او پاږي کې 50 ماسترز دي
او هغه سلیوز پرچیز کړي دي. لټ سپوز الته 100 دي یا 200 سلیوز دي، نو دا وس یو کمیونټي ده. نو دو ټولو ژبې د یو بل نه مختلف دي، نو دي چې کله په یو بل سره انټریکشن او کمیونیکیشن کوي دا غیر پر د دوی سره سورس نشته. نو واحد طریقه د پیجن دا کریشن دی چې دي د یو بل د لینګویجز نه بوروینګ او ورډز او وکابلری راوالي او دا غیر په بیسز باندې یو بل د خپل میسج در رسولو کوشش کوي. وس تاسو ته چې کله زه د ماسټر او د سلیف خبره کوم، ما تاسو ته دا وایي چې سم ماسټرز به ډیلیبریټلی سلیوز د مختلفو ژبو اخیستل. اوس فار ایگزامپل زه یو انګریز یم او زه سلیوز پرچیز کوم، نو زه ویم چې یاره زه فرض کړه زما 15 سلیوز په کار دي، نو زه پښتانه نه اخلم. زه یم یاره مال یو پښتون نه که یو پنجابي، یو رال سندی راکه، یو بلوچی دی، یو رال د بلې ژبې راکه. او زما په ذهن کې دا کانسیپټ دی چې یاره دا د یو بل په خبرو نه پوهیږي، نو ماته بے فائدہ ده. یو به کار کوي، د یو بل سره به فضول بحث نه کوي، او ماته به سازش نه کوي، ماته به یو کیږي نه. نو په دغه سینس کې وستاسو ته اسی زه د 17 سینچری ته بوزم او یو اگزامپل دل در کوم چې تاسو به حیران شئ چې یاره لکه په هغه وخت کې د سلیوز دا صورت حال څنګه و. لکه دا د یو د سلیوز د یو اوبو د سمندري جهاز یو پروفایل دی. د دې جهاز نوم دی زونګ. بیا چې دی نو تاسو سوچ وکړئ چې په دې کې دا لکه د کم زګینه چې دا روان شوی دی، نو 25 ستمبر 1781 باندې دا روان شوی دی. او دا رسی په دې کې اوس دیسو کو په دې کې 440 پکې سلیوز دي، 17 پکې انګریزان دي. لکه هغه خلک چې کم سلیو ټریډ کې انوالو دي، چې کم دا 440 کسان به مارکیټ ته سپلای کول ته بیا خرڅي. او تاسو سوچ کوئ چې دا به په 27 نومبر 1781 باندې خپل نیکسټ ډیسټینیشن ته رسی. نو اسی دا ډیسټینس تاسو میجر کوي د 6 ستمبر نه د 27 ستمبر پورې، دا آلموسټ 50 ورځې شوي. اوس تاسو سوچ کوئ چې د نن نه 300 یا 350 کاله مخکې به په دې دنیا کې څومره د خوراک سهولیات، څومره به د هیلث فیسیلیټیز وو. او ته یو سړی د اوبو جهاز ته وخیجې، پتن لګي چې د هغه جهاز کنډیشن به څنګه وو، او 50 ورځې دا سفر وو. نو بیا به ریزلټس وو، وایي چې تقریبا 60 کسان په دغې سلیوز کې مړه شوه، بیا تقریبا 9 کسان په دې انګریزانو کې په انګلیش په دې بزنس مین کې مړه شوه. کم چې هغه سلیوز چې هغه کله راورسېده او بیمارانو او تقریبا چې لکه د مرګ چانس یې ډیر زیات وو، نو هغه تقریبا وایي د 60 نه زیات وو. او بیا تاسو سوچ وکړئ چې د یو پرایس د یو سلیف چې دی نه هغه به 20 یا 40 پاونډ وو. نو امیجن 20-40 پاونډ په هغه وخت کې یو ډیر ښه سیز وو، نو دا ډیر یو لوکریټیو بزنس وو. دا صرف دا پروفایل ما تاسو ته دا ووایي چې لکه په دې کې دا ډیپینډنسي، لکه تاسو سوچ وکړئ دا 440 سلیوز دي، دا 19 کسان د دوه بزنس مینان دي. دا یو عجیبه د جهاز ماحول دی. ایون په دغه ځای کې که تاسو امیجن کوي چې د دې خلکو به څومره ضروریات وو، او 50 ورځې اټس هیل آف ا ټایم کنه، چې ستا سره موبایل نه یو واتس اپ نه یو یا در سره د خپلې مرضۍ سه نه، نو په 50 ورځو کې چې دی نو پته نه لګي چې لکه انسان نه به د څه نه به څه جوړیږي. نو په دې وجه باندې به دا پیجنس فردر جوړېده. د دې نه علاوه که تاسو وګورئ نو په انډیا کې ډیر شی پیجنز دي. لکه یو اگزامپل دا ناگا پیجن چې دی، دا خو چونکې انډیا مونږ ډیر نه پیجنو، خو دا ناګالینډ او اروناچل پردیش دا غي د بزنس پرپزز د پاره کې دی. نو دا یو کنټمپرری پیجن دی چې دا لکه استعمالی دو. که فرض که تاسو دا دی وګورئ نو په آسام کې په 19 سینچری کې لکه دا دی دا دغلط یو مارکیټ لینگویج په حیثیت باندې چې دی، نو دا دغه شو. بیا چونکې په آسام کې وو، نو آسامی چې دی نو لکه هغه ډومینیټ کوي، او نور چې کوم داغې سره خواوشا دا برمیز لینگویجز دي، نو دا د دې پیجن حصہ ده. نو آسامی او دا برمی لینگویجز چې دي دا مکس شوي دي، او د دې نه یو پیجن جوړ کړی دی. بل یو اگزامپل که تاسو وار طرف ته لاړ شئ، لکه نن سبا زمونږ په دې 20th century کې مونږ ګورو په جاپان کې په سیکنډ ورلد وار، یا کوریا شو، یا ویتنام شو، یا تھائیلینڈ شو، نو د ډیرو خلکو دا رایه ده چې یاره د دې د وجې نه کم هغه مایګریشنز وشوه. نو دا بیمبو انګلیش چې دی نو دې ته هم څه خلک یا پری پیجن یا ورته تاسو پیجن ویلی شئ چې یاره په دې
کی به د دې جاپان کوریا ویتنام تایلند د دې چې کوم لوکل لینګویجز او ډومینیټډ بای انګلیش وکابلری د اغه نه هم داس یو پیجن سچویشن جوړ شو. نو زماره طرفه په پیجن او په کریول باندې دا امید لرم چې تاسو به پوه شئ یو کده چا په ذهن کې صحیح. نو یو آر آلویز ویلکم ٹو کامنٹ. تھینک یو.